السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ څنګه کولای شو چې د پی ڈی ایف فایل ورته کنورټ کړو بل کوم سافټویر څخه ځینی اشخاص د سافټویر په واسطه ورته تبدیلوي چې د هغه کې ځینی وخت په کم شکل چې په پی ڈی ایف کې لیکل شوی دی کټ مټ په هغه شکل سره ورته نسی تبدیلېدلی نو که غواړو چې په هغه شکل ورته تبدیل کړو دا د ورډ پروګرام کې کولای شو که تاسو دغه پی ڈی ایف فایل وګوري دا اوس د پی ڈی ایف په شکل موږ تغیر نسو راوستلی که غواړو چې په دې کې تغیر راولو نو په ورډ پروګرام کې به د اوپن د لارې تشکو را خلاص کړو فایل اوپن براوز په هر ځای کې چې دغه پی ڈی ایف فایل هغه ورته انتخابو اوکې کوئ دلته موږ ته یو میسج راکی وای ورډ ویل ناو کنورټ یور پی ڈی ایف ټو ان ایډیټیبل ورډ ډاکومنټ وای دغه ورډ پروګرام دغه ستا پی ڈی ایف فایل ورډ ته کنورټي غواړی چې کنورټ یې کې اوکې که اوس دا کنورټېږي یو څه وخت نیسي دا په دې خاطر سره چې هغه فایل چې دی هغه تقریبا 214 صفحې دي هر څونه چې لیکنه ډېره وي په هغونه ډېر وخت کې کنورټېږي موږ ته دلته لیکل شوی دی کنورټینګ اوس راته تبدیلېږي دا دی اوس موږ فایل کنورټېږ دا دی کنورټ شو که تاسو وګورئ اوس دا فایل سره کم چې په پی ډی ایف کې و عین په هغه شکل ورډ ته واوښتی موږ دا دی تغیر پښکې راوستلی شو نه هلته چې سره کم هیډر درلودی هغه کم هیډر لري سره کم په کم فونټ کې چې عین په هغه فونټ کې په ورډ کې راته رالی خدای دې وکړي چې یو څه مو ځینې زده کړي وي که مو چینل نه وي سبسکرایب کړی نو هیله ده چې چینل در سره سبسکرایب کړي د الله په امان.